وطنه. زما د وطن ډیرو درنو خوږو ښاغلو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو د کراچۍ په ښار کې موجود یم. راغلی یم افشان سینما ته چې په افشان سینما کې د عید یو زوړ فلم لګېدلی دی د مرګ لوبغاړي. د دې فلم مکمل رپورټ، د دې سینمې مکمل رپورټ له تاسو سره شیر کول غواړم. خو تر دې له مخه تاسو ته پکار دی زما چینل شیر کړئ، سبسکرایب یې کړئ، فالو یې ښایسته او په خاصه توګه بهترین کمنټس باندې ولیکئ. نو ستاسو د کمنټس په ذریعه به زه پروګرام نورم ښایسته کړم. راځئ افشان سینمې ته چې د افشان سینمې مکمل رپورټ تاسو ته بیان کړم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ځوانه نوم دې څه دی؟ ظاهر شاه. ظاهر شاه د کوم ځای؟ ظاهر شاه د محمد ایجنسی. ظاهر شاه فلم دی وکتو؟ جی فلم مې وکتو. د مرګ لوبغاړي؟ جی د مرګ لوبغاړي. څنګه فلم و؟ فلم ماشاءالله ډېر ښایسته فلم و او کہانی د انډیا فلم عشق فلم په شان د کہانی و. ډېر یو ښکلې کہانی و، هټکې کہانی و. او بله خبره دا د سلیما کې ګرمي ډېره زیاته وه، ډېر زیات تنګ کړی و. منځ کې پکې بجلي لاړه او ګرمۍ ډېر زیات تنګ کړی و. نو نور ماشاءالله فلم ډېر ښایسته فلم و او داسې نوي نوي فلمونه پښتو سازول پکار دی. نو انشاءالله خلک به ډېر راځي. سینما کې رش هم نو الله کې پکار دی. اختر دویمه ورځ ده، رش پکار دی درېیمه ورځ ده. نو رش هغه شانتې نه و. فلم ډېر ښایسته فلم و. سینما رزلټ هم ښایسته و، خو دا د ګرمي پکې ډېره زیاته وه. او پښتو زیم کنه چې داسې فلمونه سازي نو انشاءالله خلک به ډېر زیات راځي. لږ محنت پې کوي نو خلک به راځي. او سینماګانو والا هم دا پکار دی چې لږ خپل دی عوام ته لږ سهولت ورکړي. لږې پنکې دی ورله چلی نو خلک راشي، لرې ځای نه راشي او دونه په ګاډو کې راشي، خرچي وکړي، پټرول خرچ کړي او بیا دلته راشي ګرمۍ ته ناست وي نو هغه هم مزه نه کوي. نو بیا د سړي دویم ځل زړه نه غواړي چې راشي فلم کتو ته. نو دا د سینما والا دا پکار دی چې په دې باندې لږ کار وکړي، ځکه ګرمي ډېره زیاته ده په کراچۍ کې. تاسو ته به اندازه لګېږي. په دې فلم کې ویلن څوک؟ جهانګیر خان ویلن و دې فلم کې. اخر کې څه په وکړي؟ مړی کوي که ژوندی پاتې شو؟ بس اخر کې د ویلن چې څه انجام یې هغه یې ورسره وکړو، مرګ ته یې ورسوو. ګرانو کتونکو د افشان سینمې د یو ذمهواره کس له ما سره ولیار دی. له دې پوښتنه کوو چې د مرګ لوبغاړي دی دا فلم څنګه فلم دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. یوسف وروره څنګه یې؟ شکر دی الحمدلله، ستاسو دعاګانې دي. اچھا یوسف وروره دا ماته ووایه د مرګ لوبغاړی څنګه فلم دی؟ یاره سر د مرګ لوبغاړی ښه فلم دی، بد نه دی، خو بس دا ده چې یو پیری خو دا چلېدلی دی او په اختر کې خو نوي فلم موږ سره نه و، خو دا مو ولګول. خو دا ده چې ګزاره دی لکه زیات دغه نه دی، ګزاره کوي. د مرګ لوبغاړي خو د افشان سینمې خپل فلم دی، خپل فلم یې اخیستی نه دی په عید کې. ولې؟ دا جی د سلیما خپل فلم دی. دغه فلم چې چا اخیستو کم کس وم هغه تللی دی کویټې ته او داسې بل چې څوک اخیستو والا نه و. نو دغه هغه یو نشیمن واخیستو یو فلم او یو مسرت واخیستو. نو دلته بس دغه د سیټانو خپل فلم لګوله. اچھا د مرګ لوبغاړي فلم کې ستا تر ټولو جنکۍ کومه یوه خوښه ده؟ یاره بس جنکۍ خو پکې ښه دي، دا درېیم واړه ښه دي، ګزاره کوي. خالي ګزاره کوي که د خوښې دي؟ نه نه ګزاروال دی، خاص نه دی او صفا خبره ده، خاص جنکۍ نه دي. اچھا د فلم ګانې څنګه دي؟ ګانې ښه دي او ګانې ښکلې دي. په دې فلم کې ویلن څوک دی؟ په دې کې فلم د ویلن دغه دی جهانګیر دی. په دې فلم کې مین کردار چا ادا کړی؟ یاره مین کردار د ارباز خان هم ښه دی او د دغه شهید خان هم ښه دی، د دواړو ښه ښکلی کار دی. په عید کې افشان سینمې ته کتونکي راتلو او که نه راتلو؟ یاره پیله ورځ خو داسې خاص نه او بیا دا دویم ورځ هم ښه او دا درېیم ورځ هم ښه ده، ګزاره کوي. جی مطلب
تاوان خو هم کړی نه وي په دې عید کې. نه ان شاء الله تاوان نه کوي که خیر تاوان نه کوي او تاوان نه کوي که خیر. کتونکو ته په آخر کې څه پیغام ورکول غواړي خاص کر د فلم شوقینو خلکو ته؟ یاره زه خو دې کتونکو ته وایم چې راشه دا فلم خو به تاسو به دواړه کتلې راشه دا مرګ لوغاړی فلم هم تاسو وګورئ چې د دې ارمان هم تاسو پوره کوئ. ګرانو کتونکو دا و د افشا سینمې مکمل راپورټ چې ما له تاسو سره شیر کړي تر بل خوندور پروګرامه پورې مو په لوی بادار سپارلي یاسته د خدای په امان.